خدا کړه د خور یاد دا کړه له مور یاد او دا لا پریش خور مور خو پریره مړه واړه بچی را یاد استعمال کې هغه الفاظ چې خودشته چې زما خپل ځانی د ټیک ټاک نزله تور شي ادا سي عجيبه عجيبه سوالون زمانه کي په ایمانداري حق اريان دي کم ته آي کسانو پسي ول نزي زما ته کانزل کي سر پرازي مال زړه د خواته يم بلخ کي وجه ما سر دا کار کي وي سوق بس پک سوق بدرانه را پسي وای سوق بس پک سوق بدرانه را پسي وای زرحمان پس پک اس پک بدرنو درونیم سلامونه مې درواخه پښتنو ملک یاسر ما نن راغلی ما یو پیر بیا د سلیم خان خواله څنګه تاسو غتیر انټرویو کتلې و نو نن به موږ سلیم خان نه بیا یو پیرا څه سوالونه کوو او موږ نه جوابونه راکئ تاسو موږ سره اوسئ السلام علیکم سلیم خان وعلیکم السلام عادت مې نه ده څوک تلا سره نسلی نشم په ما مین به د جونګړې له پخپله راځي ملک یاسر صاحب که تاسو چته بیا د هغه انټرویو په خیال باندې راغلی هغه شان انټرویو زمانه اخلی نو مهرباني وکئ دا ګیټ تاسو ته دا لار ښکاري په دې تللی شئ زه هغه شان انټرویو نه ورکوم ولې هغې کې څه چلو آی که تاسو چې کوم زما ښې خبرې وې هغه تاسو بالکل کټ کړې وې هغه شان ته لکه پکې نه و راغلی چې ما څه ویلي وو ګوره دېږ به کټک نه راځي هغه ایډیټنګ مونږ زموږ پروګرام دی ایډیټنګ بل کس کوي دا هغه کړی خو مونږ کوشش کوو چې دې انټرویو ته زه پخپله کینم او دا زه ایډیټ کړم خبره داسې ده سلیم خانه تا مونږ سره په بله تیره ویډیو کې تا مونږ سره وعده کړې وه چې کنزل ما پریښي دي نو مونږ بیا ګورو ته په دې ټیک ټاک باندې راځي او دومره بد یره دی وی دومره کنزلې کې نو د دې څه وجوهات دي ته ولې دونه مجبوره شي چې ته راسې او دومره ګنده الفاظ په دې ټیک ټاک باندې ته پیش کړي ستاسو خبره صحیح ده چې ما کنزل بس کړو ما ډېر ویډیوګانې هغې نه پاس داسې وکړې تاسو زما دا ټیک ټاک خیر د سر نوالی در اخره پورې وګورئ چې ما ډېر ویډیوګانې وکړې بلکې د کنزل جواب ما په مینه ورکړو دا خلک داسې څه وایي په دې کمنټسو کې چې ته دومره مجبوره شي چې ته هغه الفاظ په ټیک ټاک باندې استعمال کړي هغه الفاظ چې خودشته چې زما خپل ځانی د ټیک ټاک نزله تور شي نه دا خلک خو چې کوم دي دا په ما باندې ګلونه شیندي خو دا کړه له خور یاد دی دا کړه له مور یاد دی او دا لا پریش خور مور خو پریره مړه واړه بچی را یاد نو دی زه به ورته سوم زه له دی له ګلونه شیندمه خو کنزل به ورته کوم کنزل نه بغیر خو مال سره نه راځي او داسې عجیبه عجیبه سوالونه زمانه کوي په ایمانداري حق اریان دي کوم ته آی کسانو پسې ولې نه ځي ما ته کنزل کې صرف راځي مال زه د خواته یم بلخ کې وجه ما سره دا کار کوي ولې ته آواز اوچت کړې دا پر آواز کې سو کنزل نه کوي خو دا خلک نه دي دې خلکو ته چې سوره زه خو قسم دې پرې زندګۍ باندې تنګ کړی یم زه خو همه چې یو غاړې ته شومه کنه که دا ټیک ټاک بری غواړې ټیک ټاک بیخي اړو زما زړه کې د دې لپاره څه اهمیت شته نه زه به نن پرېږدم خو خبره دا ده چې واټساپ ته دې بیا ما پسې نه راځي دا بعضې کسان چې راځي چې مونږ سره مینه کوو او زمونږ خوښ یو ټیک ټاک ته راځه او پلانې ډېګلې دښکې خلکو باندې نالت وامه چې دا ما ته دښکې مینتې کوي یاره ما ته مینتې مه کوئ ستاسو ډېره مهرباني چې ما یو غاړې ته پرېږدئ زما د ټیک ټاک نه زړه تور دی بلکې زندګۍ نه مې هم زړه تور دی سړی د کار نه ستړی سړی راشي او بس دښکې یلا کار نه به ستړی راغلی ستا خورغیم ستا مورغیم یاره دا کنځلی پکې کېږي دا دې حد ته دا پښتو پاتې شوه پښتو دې ته وایي ته وایه زه او ته راغلی ما پسې بس ما ته صرف دلته نصیحت کوي تاسو سلیم خانه په دوک درد باندې پوهېږو خفه کېږه ما په هر څه باندې پوهېږو په هر څه باندې پوهېږو خدا پښتانه به یو هغه الله پوهېږي هغه الله به پوهېږي سلیم خانه ته الله پاک د زړه صبر درکړي نور بس نه وایو او نه څه ویلی شو د سلیم خان خبر رښتیا ده چې دې ما ته وایي چې ته اغیله نه شي ورتلې او تا زه لیدلې یم ته مال راشي او زما انټرویو کې او ما په انټرویو کې سپک کې ما ته خبرې وکړي د ده خبره 100% صحیح ده زه قسم دې کړې نه پس دا کنزل زما پرې خوله باندې مراشي خو تاسو مهرباني وکړئ ما دا کنزل مکه ما خپل ویډیوګان ته پرېږده او بلکې که تاسو وایئ چې دا ویډیوګانې مکه نو بېشکه نه وی کوم خو مهرباني وکړئ دا یو بل ته کنزل خوند نه کوي ولې چې خور مورې ایانا که خور مورې وي ته چې هغه روی مشران وایي کنه وایي چې د چا بد امور مکن زستا با یا نه کومور سوک نه کن زی کنه صحیح هبه خو هغه ته بد پیغام ورکم زما یو سو مرګری دی هغه چې کم ده شهزاد ټیلر دی په دغه کې په سعودي کې ژوند کوي نو هغه تم ز سلام واما او بل خبر دا چې زهیب زمنګ رور دی داسې نور مرګری دی کنه ای ټول ته زما طرف سلام او تاسو ډیر شکریا ادا کوم چې دورا خپل وخت مونږ لرا کو زمنګ انټرویو بیا په دویم ځل واغه ډیر ډیر مننه ډیر مننه سلیم خان ډیر مننه خوشاله اوسه باد اوسه پښتنو یو څو خبرې به سره ځو کومه ګوره د سلیم خان خبرې تاسو اورئ دی که نه چې ما ته وایي چې ته نور څه نشي کولی پښتانه نشي پوهېلی زر راشي او زما انټرویو واخلي او ما په انټرویو کې سپک کې صرف ما ته خبرې کوي زه به تاسو ته یو خبره وکړم
کله چې انسان ډیر زیات ټارچر شي کنه او ډیر زیات مجبور شي کنه نو ګوره د سلیم خان خبره وای چې تنگ شي نو په جنگ شي یو تب صبر وکي بل تب صبر وکي دریم تب صبر وکي نو اخر ګوره سړی چې تنگ شي نو په جنگ شي زه ټول پښتنو ورونو ته وایم تاسو سلیم خان خبرې اورې دي مهرباني وکي چې دته نور کنځل مه کوئ مهرباني وکي چې تاسو د د مور خور کنځې کنه نو لازمي به دې راځي ستاسو مور خور به کنځې ګوره زه چې کله بل انسان ته مور خور یادوم کنه نو دا زه د هغه مور خور نه یادوم زه خپله مور خور یادوم ځکه چې کله ته لاړې اسمان ته توکي کنه نو هغه لاړې به ستا په مخ باندې راغورځېږي څوک دته وایي چې اجلا څوک ورته وایي چې دا څوک ورته چې هغه ګوره د الله پاک قدرت دی کنه دا دنیا د دې کې مختلف قسم خلک وي خو د سلیم خان د زړه نه یو الله خبر دی زه ته خبرې ما چې هغه د زړه نه څنګه دی څومره مینهناک انسان دی ناس پاس یې مور سره الحمدلله مهرباني وکړي سوال مینت زاری درته کوم چې د دې ویډیوګانې ګورې په مینه محبت ورته تاسو کمنټس وکړي یو ښکلی کمنټس ورته وګورې او ولیکې ورته زه ګورم چې سلیم خان به تاسو ته کنځل وکړي امید لرم چې تاسو به زموږ په دې خبرو باندې زموږ په دې میسج باندې به تاسو پوه شوئ که ویډیو هم خوښه شوې چینل سبسکرایب کړئ ویډیو لایک کړئ مزید نوې ویډیو کې به راځو تاسو سره به ګپ شپې لګو په لوی الله مسپارم د الله په امان.